بسم الله الرحمن الرحیم یو ملګری د یو شری مسلې په حواله سره تاسو کړل او ظاهره خبره ده دا مسله چون کې په دې حواله سره ډیر شي مسافر رونه ځوانان داسې چې هغه په دې حواله سره تاسو کې او لګ د حیا خلاف هم دا مسله لیکن چون کې مسله داسې چې ډیر شي مسافرونه په بار ملک زمونږ بیانات اوري مسلې په حواله سره تاسو کې نو زرمه وګراله چې په دې حواله سره مستقل زه یو ویډیو اپلوډ کوم او په دې حواله سره تاسو زه شری رهنمایي کوم چې شری حواله سره دا عمل جائز دی ناجائز دی حلال دی حرام دی شریعت په دې حواله سره سوي دا ځوان وی چې زه په بار ملک مسافرې کې ما او فون په ذریعہ باندې خپل د کور والا سره خبرې کوم دی چې د کور والا سره هم چې کوم سکرین والا موبایل دی ټچ والا موبایل دی نیټ والا هغه علماء لګل دی اغست مې ولدي او په خپل هم په دغه باندې خبرې کوم آمنے سامنے د ویډیو کال په ذریعہ باندې دی چې کله نا کله زما دا خواهش جوړ شي چې خپل کور والا سره خبرې کوم او د هغې نه مطالبه کوم چې هغه خپل چې کوم سطر یا ماته وخی او د هغې نه علاوه آیا زه خپل سطر یا هغه ماته خپل سطر د ویډیو کال په ذریعہ باندې خولې شي ان چې خولې شریعت په دې حواله سره سوي یاد وساتئ غوږونه کولاو کې یقیني طور پر د میا بیوی یعنی د خزي د خاون خو د یو بل نه پرده نشته او ظاهره خبر ده د یو بل ستر ته کته هم شي یو صحابي د نبی علیه الصلاه والسلام نه تاسو کې چې موږ خپل د ستر د چا چانه جګم د حفاظت وکړو یعنی پرده وکړو نو نبی علیه الصلاه والسلام فرمایله چې صرف خپل د خزونه علاوه نور د هر چانه جګم د تاسو په پرده کوي یعنی خپل د ستر حفاظت پکوي پرده مت کوي یعنی د دې حدیث نن دا معلومیږي چې خپل د خزینه پرده نشته د ستر یعنی خزه خاوند دی بل ستر ته ظاهره خبره ده چې کله هم بسری کې نو هم به حجاب کیږي نو دا یو داسې رشته ده چې الله رب په قران مجید کې فرمایلی چې هن لباس لكم وانتم لباس لهم تاسو د خزو لباس او خزي تاسو لباس دي یعنی دا لباس د انسان سترم پټي پورا عزتم پټي نو ظاهره خبره ده چې خزه خاوند دی بل لپاره دومره یو قریبي رشته ده نو په دی وجه باندې ظاهره خبره ده د خزي د خاوند دی بل نه پر د نشته دی بل چې کوم صدر ته هغه ته هم کته شي لیکن په دې حواله سره چون کې دا مسله لګ مختلفي ده او د ویډیو کال په ذریعہ باندې په دې وجه باندې په دې حواله سره یاد وساتئ د دې ډېر څه نقصانات جوړيږي او دغه نقصانات په وجه باندې ظاهره خبره ده بیا پکار نه ده چې تاسو د ویډیو کال په ذریعہ باندې دا عمل وکړئ مثال طور پر اگر چې د خزي د خاوند دی بل پرده نشته سمجھ کې خبره دي بل ستر دي شي لیکن د دې مفسدات دومره دي اوس مثال طور پر یو خاوند راولېږي هغه خپل خزي ستر ویني موبایل په ذریعہ باندې د بسکی د جذبات بڑکاویږي د چې کوم د خواهش هغه بڑکاویږي او چې کله خواهش بڑکاو شنه د بسکی بیا ظاهره خبره ده په حلاله طریقې سره خو بیا د خپل خواهش نشي پوره کوله هغه هم بیا ځان لار ګوري نو خو به د لاس بذریعہ باندې خپل خواهش پوره کوي دا بالکل ناجایز او حرام عمل له یا با بدکاری طرف ته زی زنا طرف ته زی لواطت طرف ته زی د هغه بذریعہ باندې خپل خواهش بیا پوره کوي دا هم بالکل ناجایز او حرام عمل له اگر چې عمل جایز وي لیکن د هغه جایز عمل په وجه باندې انسان په حرامکاری کې مبتلا کیږي نو په دغه وجه باندې دا جایز عمل هم بیا انسان لپاره ناجایز شي سمجھ کې خبر راځي یو نقصان خود دې ده دویم نقصان دغه دی چې د دې خطر دغه ویزه چې دا ډیټا محفوظ کیږي او خدا نه خواسته چې دا ډیټا مخکې لیک شي نو بیا ظاهره خبره ده څومره د بدنامي سبب جوړیږي د انسان لپاره انسان په معاشره کې بیا د پاتې کېدو لایق نه وي نو بهر حال د خبري مقصد دغه دی چې اگر چې د خزي د خاوند دی بل پرده نشي ستر لیدي شي لیکن د ویډیو کال په ذریعہ باندې د دې مفسدات ډېر انسان حرامکاری طرف ته دی حرامکاری طرف ته بي او په حرامکاری کې انسان مبتلا کی په دغه وجه باندې داسې عمل کول جایز نه دي ځکه چې په قران مجید کې ګوره مثال طور پر الله رب العزت منګه تاسو ته چونکی په ټول انسانانو باندې زنا چې کوم دي حرام قرار کړل یعنی زنا ناجایز او حرام عمل دی ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا نو د دې زنا طرف ته چې کوم سړي وتلی الله دې تغم حرامي کړلی یعنی الله دې څه فرمایي چې تاسو خپل د نظرونو حفاظت کوي خپل نظرونه چې کوم دي هغه کته کوي جھکاو کوي نو د دې حکم ولې ورکړل چې خپل د نظرونو حفاظت کوي ځکه چې انسان اول بد نظری کې د بد نظری نه بعد بیا سکی بیا انسان بدکاری طرف ته ځي یو زنانه باندې نظر ولګي جنې باندې نظر ولګي او هغه شیطان چې کوم دي انسان مخه ته بیا پټي سړی ته پړاوي چې یار دا خودمره خاص دغه شانتي هغه شانتي بیا انسان سکی بیا مخه ته سټیپ بای سټیپ مخه بڑھاويږي او تی حد ورسي چې انسان په زنا کې په بدکاری کې مبتلا شي نو الله رب العزت چې اولنې سړی دا زنا طرف ته چې سړی جوړيږي انسان زنا طرف ته بي یعنی بد نظری الله رب العزت په اسلام کې په قران مجید کې داغه حکم کړی چې دا هم ناجایز او حرام عمل یعنی خپل د نظر حفاظت وکوي نو بهرحال دا عمل چې کوم دی انسان بیا سکی
بدکاری طرف تبین او ظاهره خبره ده داسې کسانو لپاره پکار ده چې کوم کسان په مسافرۍ کې ډېر ټیم وشي او جنسي حواله سره خپل خواهش نه پوره کیږي نو یاد وساتئ شریعت بیا تاسو دا حکم کړل چې تاسو سلور میاشتې پس خپل کور ترازی او خپل کور والا چې خواهش ته پوره کوي او تاسو خپل هم خواهش پوره کوي زګه چې دا سينه چې ته په ګناه کې مبتلا شي او دلته کې کور والا په ګناه کې مبتلا شي نو یقیني تور پر تا غټ جرم دی شریعت چې کوم تعداد یا میعاد مقرر کړل د مسافرۍ په حواله سره سلور میاشتې دي چې سلور میاشتې دي د کورنا د خزینه لري پاتې کېدې شي او کچري بیا یقیني تور پر په ځان باندې کنټرول وي د ځان کنټرول کولای شي او خزر اجازه ورکړي چې به ته نور مسافرۍ کولای شي نو بیا اجازه ورته شته لیکن کچري خزر ته چې به راځه او د خپل هم ځان نشي کنټرول کولای په ګناه کې مبتلا کیږي نو په دغه صورت کې د سلور میاشتونو پس پدې سګي خپل کور ته واپس دي او خپل خواهش په پوره کې په حلال طریقې سره او خپل کور والا بهرحال امید کوم چې مسله مو په سمجھ کې راغلي اجازه راکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته